نن راځو یو دوه ډیزاین به جوړ کړو. ټیک ده. ها پیج لینډسکیپ، پیج کلر بلیک، کریټ. ها راوشه ټیکس ټایم نیو رومن، ریګولر سایز به زیات کو 72، کلر وایټ. ها مثال چې کمانډ کوم نوم دی ما خبر کړل ولیکو. صحیح ټیک شو. داسې یو نوم به ولیکئ، بیا به راشئ فلټر، فلټر کې سټایلایز کې به بایند بینډ ورکی څنګه دا به راوالي، او دا به رسټرایز لیر کې دلته فرام د لیفت وکې. ها اوکې، تاسو ته به یې څه په نظر راځي که نه د نوم سره خیال دی داسې تیره تیره سره دا ښکاره شو، خو دا زما زیات پکار دي لږ نه. نو دا چې زه بار بار دلته کې راځم نو لږ مشکله به شي ماته. ګوره فرام د لیفت اوکې، بیا به ځم. خو آسان لنډ کار څه دی دلته وګورئ، کنټرول الټ کنټرول اف دا شارټ کټ دی. ډایرکټ د دې ځای نه په شارټ کټ هم شي فلټر. پوه شوې؟ اوس دا نوم زه روټیټ کوم او دغه سیم پروسس زم چې دا د ټاپ طرف ته دا کوم چې دغه دی دا سپارکینګ غونډه کې دی دا د بره ټاپ ته هم شي. نو کنټرول پلس ټي ټرانسفارم دین رائټ کلیک سونه روټیټ 90. ټیک شو. بیا بس وکړه دا افلای کی، بیا براشي فلټر، فلټر کې براشي ښه نه مخکې یو خبره مونږ پرې خو دې نه کاپي پکارو. زه دا به کنټرول زیډ کوم، کنټرول بیا ولیکم. صحیح ډوپلیکیټ لپاره شارټکټ دی کنټرول پلس جی، بس صرف کاپي کې پکاره همدغه کاپي بیا نور دغه کم پراس چې مخکې ما وکړو سیم ټو سیم به دا دي لپاره وکړو. وان سټرایز اوکې، کنټرول الټ اف څومره غواړئ. صحیح ده دومره صحیح ده. اوس به دا نوم روټیټ کړو، کنټرول پلس ټي ټرانسفارم رائټ کلیک او 90 کلاک وایز روټیټ کړه. بیا به دا اپلای کی، بیا به راشي څه ته filter stylize دا اوس د رائټ فرام د رائټ ساید اوکې که رائټ نه کو لیفت نه دواړه اخیستی شو. دا اوس دې طرف ته سیده لاندې مطلب راځي، کنټرول الټ اف دومره پوره دی. بیا کنټرول دا اوس بیرته خپل پوزیشن ته راولو، کنټرول پلس ټي رائټ کلیک روټیټ 90 کاونټر کلاک وایز. دا دې سره بیا داسې میچ کړه. ټیک شو. خو دا نوم که تاسو وګورئ کلیر مونږ ته نه ښکاري. ډوپلیکیټ کاپي مونږ د همدې مقصد لپاره اخیستې وه چې مونږ دا نوم سره کلیر ښکاره شي. نو تاسو بس چل وکئ او بل شدیله دا کلر راځو چینج کړو. په دې کوم کاپي چې تاسو لیر نه ویسته په دې باندې به رائټ کلیک کړئ، رائټ کلیک بلینډینګ اپشن ته به راشئ او دلته به راواخلئ کلر اورلی ګرې کلر نو ریډ وان اوکې که اوکې ولې اپلای نه شو. کلر اورلی دا ولې اوس هم بلیک راځي. نه اپلای کېږي که نه ښه دې ته راګرځو مسله څه ده چې وروسته وګورو. اوس ګوره نوم ما ته بیا هم کلیر نه ښکاري، ما کلر چینج کوو خو مسله څه ده هغې له راځو. څه لیکلی جی آر ای واي ګرې، ګرې خړ ته ویلی شي که نه. دا اوس ځکه بلیک اینډ وایټ راځي. هلته کې ما چې کله نیو پیج کریټ کوو په هغه وخت کې دا مسله وشوله. خو انیوی کلر ما اپلای کړی دی، راشئ وګورئ او زه بیا دا بل پیج ته وړم دا دغه ترې لرې کوم ګورو چې بیا کار کوي که نه. ریډ کلر ما اپلای کړو اوکې که
ټیک شو. ها هغه ته وروسته راځو. دا کومه کاپي چې ما ایستې وه دا به داسې راولي، دې دپاره به پرېږدي داسې. نو هغه چې کوم ډیزاین موږ جوړ کړ هغه هم زموږ سره پاتې شو، او دې سره چې کوم دا نور دغه څیزونه میزونه کلر هم کوم فانټ سټایل چې کوم وو هغه هم زموږ سره کلیر ښکاره شو. ته وګوره په دې طریقې سره تاسو کولی شئ چې ډېر ښکلي فانټ سټایل تاسو ډیزاین کړئ. مشکل خو نه دی. دلته خبره ده ګری کلر وه. نو ګورئ فایل نیو دا چې کله ما جوړو نو دلته کې دغه ټایپ ته ما خیال ونه کړو چې کوم فارمیټ کې کار کوي، ګری سکیل، ځکه دا بلیک اینڈ وایټ راځي او کلرفول نه راځي. زه به واپس RGB کوم دغه پیج کریټ بلیک کلر یس دا کلر راوړو چې کار کوي که نه. دا ډیزاین ټول ډیزاین زه سلیکټ کوم او دلته کې موو کوم. نه اوس RGB شو، زه اوس به ولې چینج کوم. کلر کلیک رایټ بلینډینګ آپشن کلر اوورلے مخه ګری کلر دی سي راډي کا چینج شو کنه سنور مزدار شو. دې طریقې سره جوړول شي. پوه شوې؟ لاړ شم مخکې یو بل ډیزاین جوړو په همدې کې سیم ټو سیم همداسې دی. خاص لږ تاسو خیر اکثره نومونه لیکل شي فایري وور داسې وور دې خېږي که نه. دا څنګه کېږي دې ته وګورئ. پرنټ لینډسکیپ وایټ بلیک اور په تیاره کې ښه لوک ورکوي. صحیح ده. بلیک RGB صحیح کریټ دغه سیم سټایل دی ښه دغه 70 وایټ یس کلیک او ولیکو فایر FIRE فایر. ها همدا سټایل شو. خو مخکې دې نه چې دغه پې تاسو اپلای کړئ Ctrl+T ټرانسفارم right click and then rotate 90 angle clockwise. بیا به راشي filter stylize bind left side اوکې کا صحیح. بیا Ctrl Alt F د ور شغلې بر رواني که نه دومره بس دی. ها بیا به څه وکړې دا نوم به بیرته خپل پوزیشن ته راولې. Ctrl+T right click 90 rotate clockwise 90 د خپل حالت ته رالو. صحیح ده. تاسو وګورئ یو کمانډ مونږ ویلو ستاسو یاد شي سمګ برش سایز سیوا کا بس स्पिन और देखा دا ویډیو بل سټاپ کوم ښه مونږ به دا تیار کړو بیا به وروسته دوباره اپلای کوو. دې نه پس په دې باندې صرف کلر اپلای کول دي. کلر به څنګه اپلای کوو دلته به تاسو راشئ دلته او کلیک کړئ راولئ کلر بیلنس شو کلر بیلنس اول په دې باندې میډ ټون ریډ کلر پکې زیات کا زیړم پکې زیات کا اور ورو تازه کیږي ها. بیا بدلته کې راشي شیډو براوالي په شیډو کې سیم پروسس ها ریډ کلر یلو کلر او همدغه شان هایلایټ را واخله ریډ مستوي خو هم نسوي په دې طریقې سره داسې فایر ټیکس هم تاسو تیارولای شئ. پوه شئ ورونه. اوس همدغه یو کمانډ و د اسمک دا موږ په نور کې استعمالوو مطلب غوږ اوږد کا لنډ کا که نه دغه پپ ایډیټینګ لپاره دلته وګوره سوچ پې وکړه داسې هم کولی شي. نو دا هم زموږ سره فانټ سټایل تاسو جوړولی شئ. اوس سوچ وکړئ بیا چې څه باید موږ نور څه استعمال کړو څه وکړو په څه باندې اپلای کړو دې طریقې سره کولی شئ. نو دغه دوه سټایل دي نو کار پې وکړئ او داسې مزدار فانټ سټایل مطلب کوم نمونه یې تاسو په دې شکل تیارولی شئ. بس